سلامونه نیکی هلی پیرزوینی ستړي مشي ما او عمر صاحب خبري کولې ما د سې پښتنو کړ چې اسنه د تخلصونه غلط چیزی نه کسان وی چې مونږ په تخلص باندې ورته غږ کوو نمونه را د یاد وته ځینې کسان وی چې په نوم باندې غږ ورته کوو نو دا تخلصونه د یاد وته لی دغه کې زیاتره کسان څنګه ځاته په کلونو باندې په یو دفتر کې کار کوي خو په تخلص باندې مختصوی عمر صاحب یا هم څو نظری صاحب یا بلبل نوم نه ورته چې نوم یې ستوي تاسو هم سره غلاس کوئ د فعال ځوان برخه د په دې برخه کې مونږ یو فعال ځوان لزان سره ملما کوو د غوي سره د غوي پر لستروړنو کړنو فعالیتونو او همدارز د ځوانانو پر رول باندې پټولنه کې خنن به ځکه عمر صاحب د ځوانانو سره ډیر پاتې شوی دی او افغانستان کې ورته پته لګي دوی پر یوې پروژې باندې هم کار کوي چې د ماسترانو یا هم هغه ځوانان چې لوړې زده کړې کړې دي د هغوی سره به ناسته ولاړه زیاته وله پر دې باندې بحث او خبرې هم کوو چې افغانستان کې څومره استعدادونه لرو څومره کسان لرو چې هغوی په لوړه کچه باندې زده کړې کړې دي او واقعا که ورته وخت ورکړل شي د هېواد په آبادۍ کې د هېواد پر د هېواد ته د لاسته راوړنو په برخه کې به ډېر کار وکړي. عمر صاحب سلیمه صاحب یو سهار مخه خیر اوسئ مننه خوشحاله اوسئ مظهر صاحب د هر څه د مخه تاسو ته او د تلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم او خوشحاله یم چې تاسو سره مننه خوشحاله اوسئ. عمر صاحب لومړی کې خپل د درس او خپل د زده کړو راته وایستئ چې لکم بدبختانه د افغانستان د حالاتو په وجه باندې د جنگ او د مهاجرت په وجه باندې مونږ ډیر عمر په پاکستان کې تیر کړی چې ابتدایي ټول زده کړې مې هلته کړې یو لیسانس مې د پېښور پوهنتون نه په بایولوژیکل ساینسز کې کړی دی بل لیسانس مې د کوهاټ پوهنتون نه په بایوټیکنالوجي جینیټک انجینیرنګ کې کړی دی او ایم فیل چې ماستری مورته وای هغه مې د قائد اعظم پوهنتون نه په بایو ټیکنالوژي کې کړې بیا په 2015 کال د اگست په میاشت کې هلته نه فارغ شوم او د چین د جیجانګ پوهنتون نه چې د هنګجو ښار کې دی هلته نه مې سکالرشپ ترلاسه کړ بورس آزاد سکالرشپ په آزاد بڼه مې ورته اپلای کړې وه د کوم دولت د طرف نه نو د چین د دولت د طرف نو هغه سکالرشپ مې لاس ته راوړ پاکستان کې دی اپلای ورته وکړل پاکستان کې مې اپلای کړو نو په اگست کې فارغ شوم او سپتمبر کې مې التنه دکتورا شروع کړه او بیا دا غي درې نه څلور پنځو پورې ډیوریشن کار دی خې نو درې کلو کې فارغ شي ک وزن دی کې نو څلور او پنځو کلو پورې ځندېږي الحمدلله ما پبلیکیشنز ورکړل چې هغه ته سپکارو د ګریجویشن د پارا های امپیکټ فیکٹر کې یو پبلیکیشن پکارو چې هغه د پبلیکیشن هغه ورت یا قیمت معلومی چې څومره خده نو په هغه اساس باندې ما په وخت باندې خپل ډاکټورا کمپلیټ کړ او بیا دلته راغلم دلته مختلفو پروګرامونو کې دیموکراسي د افغانستان لپاره د نورو پروګرامونو کې هغه کې مې برخه واغسته او تر اوسه پورې لکه ډیر مننه ته یاد وکړ چې د ژوند بدی ورځې شپې پاکستان کې که هم د متعلمي وخت یا محصلي وخت کار څومره ته پیسې ولري کار څومره امکانات ولري خو بیا هم مهاجر یا تا ته پاغه سترګ باندې نه کتل د ټولو نه درون نوم خو یعنی چې هغه یو ښه نوم دی باید خلک ورته په عزت باندې وګوري چې یو کس مهاجر دی د دین د پاره یا د ازادۍ د پاره هجرت کړي خپل کلی کور وطن یې پرېښي ولی بدبختانه دومره ډیر هلته افغانانو چې هغې به بیا ورته په ډیر ښه نظر نه کتل او دغه د ټول نه یو بد نوم و چې درته به اخیستل کېد د دې په ځای چې سړی په افتخار وکړي نو هغه یو کنزل تې نه جوړ شوی وه چې چا به لکه ستا سپکاوی کول غوښتل نو بیا ویل چې دا مهاجر هر افغان چې هغه زده کړې کړي دي که هغه ډیر یو د ډیر ښه کورنۍ نه ولې تعلق ونه لري هغه مشکلات تیر کړي دي هغه سختي لیدلي دي او بیا زموږ نه کې د اوسط خاندان خلک هغه خو ډیر مشکلات لیدلي دي نو اسانه نه و ولې که عزم ولري او اراده ولري هر څه امکان لري خو ډېرې کسان چې لاړل د هیواد نه بهر شول نور هیوادونو ته لاړل لکه پاکستان ته هلته نور هیوادونو ته هغوی ونه شو کړای چې خپل زده کړې پوره کړي هغوی
په دې باندې مجبور شو چې کار وکړي، پیسې پیدا کړي د خپل کورنۍ لپاره، د خپل لغله لپاره. تاسو حمایتګر څوک چې تاسو حمایت کولای، تاسو تشویقولای، تاسو هڅولای ترڅو تاسو درس وایسته؟ که زه ډېر په دغه یعنی په اونېستلی خبره وکم، نو د شپږم صنف نه را په دې خو زه خپل زده کړې خپل سپورټ کوم. او همکار هم د زده کړې، همکار هم زده کړې، مختلف کارونه، هر کار چې رخصتې کې مې کړې، پارت ټایم کې مې کړې، او د لسم نه چې فارغ شوی وم دا غینه را په دې خو تر د اوسه پورې مې ټیچینګ ور سره پارت ټایم کړې، خپل خرچه مې هغه باندې دغه کړې. 2000 کې مې واده کړې د پالفلا پهنتون کې، بیا 2012-13 کې ما سره لګ وقفه و، یعنی زه 2012-13 کې ما تیسیس جمع کړل بیچلر کې، او یو بیچلر ما مخ کې کړو 2008 کې. نو هغه یو کال ما سره گیپ و، نو په هغه کې زال فلا پهنتون کې د کیمیا په بخش کې استاد ما انجینری پونځي کې، نو هلته مې استاذي کوله. بیا زما ماسټر کې ایډمیشن وشو، یوه میاشت زه اسلام آباد نه جلال آباد ته لاړم راغلم، یعنی د جمعې په ورځ به زه هلته نه رخصت شوم، نو شپه به مې کور کې وکړه پېښور کې، بیا به سهار د وخت رالم، شنبه او یکشنبه به مې دلته کلاسونه واغستل، بیا به چې د هغې نه فارغ شوم نو د یکشنبې په ورځ به زه بیرته بیا کور ته لاړم، شپه به مې وکړه او سهار 9 بجې به زه اسلام آباد کې وم او خپل درسونو ته به مې دوام ورکړو. نو که څوک وغواړي، زه په دې بیخي یعنی یقین نه لرم چې ګینې سخت یا مشکلات سړی دغه کوي ایساری، ما ته داسې کنیکټنګ ډېرو بخې زما پښتو ډېره ده نه ده، کنیکټنګ اپورچونیټیز ما ته داسې پیدا شوې دي چې یوه موقع د لاس نه تللې ده، هماغه ورځ بله موقع راغلې ده چې یوه موقع د لاس نه تللې. یعنی ما چې کله ایډمیشن کوو په ماسټر کې الفلا پهنتون سره، ما سره واده وکړه چې صحیح ده ته ماسټر کوه، ستا ساعتونه لږ دي زه راځه. بیا یو میاشت وروسته هغې وویل چې یاره داسې امکان نه لري، نو ما ورته وویل ډېره مننه، خیر اوسې چې تاسو دا موقع راکړه. او هلته ما ته بیا په اسلام آباد کې په بل کالج کې چې دی پارټ ټایم زه به 3 ساعتو ته تلم، او هغې ما ته هغه سیلري راکوله چې کوم دلته ما ته په کار و. نو زما درسونه ونه درېدل په دې اساس باندې چې ګینې یا مواقع نشته یا دغه نشته، ویل غواړي اراده غواړي، او چې اراده دې مضبوطه چې څه غواړي هغه لاسته. بخښنه، داسې کسان هم شته دی چې موږ د ماستران دي، حتی پوهنتون نه خلاص شوي دي، ماستران دي او نو امید دي چې وای موږ ته کار نه پیدا کیږي، کار نشته دی په افغانستان کې. که چیرته یو څوک غواړي، ان تاسو په هغه حالت کې چې خپل مهاجر هم وای، چې هغه کسان چې هلته چا خبره بد هم ورته بد نوم ورته ورکول کېږي، که څوک یو سپکه ورته کوي نو وایي چې دا مهاجر دی. یعنی یو مهاجر ته په پاکستان کې د کار زمینه په برابرېږي پیدا کیږي، په افغانستان کې هغه کسان چې د پوهنتون نه فارغ دي او د لیسانس د کار نه ورته پیدا کیږي، دې کې تاسو څه دلیل ګورئ؟ دې کې خو دوه مشکلات لرو. یو خو موږ په صحیح معنو کې مشکل لرو چې دولت کې، اکثره دولت کې یا په نیمه دولتي ادارو کې یا په شخصي ادارو کې روابطو باندې کار ډیر کیږي، او هغه ځوانان چې هغه ماستری او دکتورا لري هغه اکثره د وطن نه د باندې پاتې شوی دي، نو بدبختانه هغه روابط پاغه دغه نه لري چې هغه یو خپل پوزیشن ته ورسیږي. او څه زمونږ ځوانان هم مشکل لري، زمونږ ځوانان هم چې دي کزه د دې مثال لګ دسی په دغه سلنګ ځوان جبا کې ورکم، نو هغه دا دی چې په بل وطن کې نو هر کار ته تیاری، چې خپل وطن ته راشي نو بیا دغه یو خاص پوزیشن یا سوی کوخخ کوي چې دا غینه لاندې ورته کارخوندور کې. همدغه ځوانان چې ماستری او دکتورا لري په نورو وطنونو کې په ډیرو یعنی ادنا پوزیشنونو باندې کار نه کوي، لګي دلته بیا د موینیت او د ریاست او د دین لاندې سوچ نه لري، نو هغه ستونزه پیدا شي ګینې که صرف د جاب خبرې یا د روزګار خبرې هغه پیدا کیږي. مونږ یعنی دومره څه د پاسه سل نه زیات پوهنتونونه لرو شخصي او دولتي، په هغې کې یعنی دغه کسان مونږ سره اوس هم لږ دي. څه مشکل دا لرو چې د ډېرو دولتي د شخصي پوهنتونونو رئیسان چې دی هغه لیسانس دي، نو یو لیسانس رئیس دی، مونږ یو که انویسټمنټ دې کړی، پیسې دې لرودلې، پوهنتون دې جوړ کړ، خیر ویسي خدمت دپاره دې جوړ کړ، ولې ستا دغه پوزیشن باید ماسټر نه لاندې کس خو بیخي ونه لري، که دکتورای نو خو هغه خو ټوله نړۍ کې دغه دغه د پوهنتون ریاست چې دی د غټ پوزیشن لپاره، که چېرته حق حقدار ته وسپارل شي دغه ماسټران او دکتورا چې دي دا خو لږ دي ډېر، یعنی موږ ډېر ته ضرورت لرو. دغه برنامه کې تاسو مخکې خبره وکړه، په هغې کې مونږ سره 850
د سې کسان دي چې هغه واقعي ماستری او ډاکټرا لري د موږ سره 2500 کسان رابطه کړو په دې کې موږ شارټ لیست 700 کړل چې هغه دغه درلودل کیپاسټي فور قبیلا بیلو برخه کې د بیلا بیلو هوادونو او ظرفیت د افغانستان د پاره دغه کې نو د 1500 موږ سره غیزان راجستر کړو امکان لري چې 1500 دینورم کوم ګر نورم زیات کو نو 3000 پوری دینو 3000 کسان په دغه پهنتونونو کې بس نه دي یو یو پهنتون کې په پسلګونو استادانو رئیسان لګي نو ځوانانو ته موقيم نشته دي او ځوانانم چې دي سترګل ایم پرې خې د بازي یعنی اگر ډیس هارت شي غون کزوانان ته موقع ورکی ډیر کارونه به مخ وړاندې لړ شي داغي وظایف مر سره ته مخ په خپل خبرو کې یاد وکړل شي ډېر دي ځوانان شته دي چې هغه ماستری او ډاکټرا لري هغه په دې خطر باندې دلته سم کاری زمينه نه ورته برابرېږي سم پاملرنه ورته شي په خارجي هیوادونو کې حالت نشته عمل ته نه درغلي دلته مخکې بیا هم په خبرو کې یاد وکړل چې تقریبا د 1500 کسان چې تاسو خپل وسره انټرویو کړی تاسو خپل قتل دي واقعا ډاکټرا لري یا هم ماستری کړی دا دغه کسان تاسو د ځان سره ترجمه درکړه کچیر ته وګور د افغانستان په دې ورستوي کې زواران څومره لیواله چې وي ترڅو لوړې زده کړې وکړي پرمختګ وکړي د زده کړو په وخت کې مخکې وختونه کې یوازې د پوانتون دوره بچا پاس کړل نو دوی به هم ډاکټر و هر سبو خو څنګه ارزوي دغه پروسه و څنګه ارزوي زمونږ په وطن کې خو ځکه د لګنورم ستاسو د خبره ته د غور کما چې 12 نه به څوک فارغ شون کلی کې به په خیرات کې د پلان کې 12 نه فارغ شي بیا هغه ځوان چې هغه د 12 په فراغت صبرونه ک پانتون ته لاړ بیا پانتون خو بس بشو چې پانتون نه فارغ شو ولې څه ځوانانو بیا غم نه د دغه کړو حالان کې پاغه وخت کې موږ سره د کار مواقع ډېرې زیات نسبت اوسته هغه هغه مواقع پریخي دی او تلې د خپل لوړې زده کړې کړي دي خوشبختانه د دغه دولت په راتلو سره څه دسي هایر کوالیفاید خلکو ته چاغي ماستری او ډاکټرا لري د عزت ورک وظیفه ورکړي ځوانان مجبور شول چې مجبور نورم تشویق او تشویق شو چې یاره دا یعنی قیمت لري تعلیم به ارزښت نه دي هغه کسان چې په دولت کې مخکې راغلي یا د موخې د فائدې څخه یا د بل وجه څخه هغه نه غواړي چې ځوان طبقه راشي دا یو حقیقت دی چې بدرنګ حقیقت دی هغه نه غواړي چې ځوانانو ته برخه ورکړي ولی بازي خلک دولت کې مشته دي دولت نه د باندې مشته دي مشرانو جرګه کې هم د خلک ته چاغي غواړي چې ځوانان یا کوالیفاید خلک کاغه عمر هر دغه کې چاغي دولت تر شيغي زمينه سازو کې ټوله نړۍ کې چې دي د وطن مشکلات په تعلیم سره حل شي دي جنگ بدبختی ده ورانه بدبختی ده ځوانان ک غواړي چې وطن جوړ شي ځوانان تشویق کوي چې چا په خپل دغه باندې صلاحیتونه باندې په خپل ریسورسز باندې یو زده کړی کړي یو لیول ته انسان رسولې دي د بیرون یو ډیګری راوړې ده د پوي سره راوړې ده اسې نه دروځه ک بیرون کې په سفارش او د خبرې نشته چې تاسو نه کړی تاله څوک هغه ټایټل نه درک اگر اغلی باید دغه ته یو موقع ورشي ترسو د اغه خپل ژوند مر سره خشي ول نور ځوانانم تشویق شي کچرته استاسو ډیرو بخې کچرته زمونږوند کې ځوانانو ته د وطن کې موقع ورنشي دغه په خاندان کې فیملی کې چې نور څومره خلک دي اغه ځوانان به د تعلیم نه دغه شي لری بش ځکه چې وې دوی د خپل ژوند نیمه برخه تحصیل ته ورکړه ولې هغه داغه نه نسبت چې بل کې اجازه دا وایي چې هغه فلاني خان څه وکړل چې به وکړو داغه د ځوانانو د تشویق د لپاره آینده د لپاره دا ډیره ضروری خبره ده چې دغه ځوانان چې فارغین دي ته باید حق ورکړي یو بل موضوع چې په دې ورستوي کې فیسبوکونه کې ګرځي او راګرځي چې د کوم وزارت موینه د پالیسی موینه ټاکل شوې ده کدی فکر وی تاسو لیدلی به وی دغه انجلۍ ده چې تقریبا 22 کال عمر لري دیوا او نه یو خو دیوا ول چې په سیاحت عامه کې یې په کار باندې کوم پاغي باندې هم زیات نه وکړات لې چې عمرې کام دی څنګه داسې لوړ ځای ورته ورکول کیږي او همدارس پرون به بدل داسې موضوع ده چې په کم عمر باندې انجلۍ په کم ځای کې خو د یاد راځنی وته لچې د پالیسی موینه ټاکل شوی دا هم د خلکو غوغای راپورته کړی چې کم عمر دی
هغه کس چې ماستری کړی دا هغه کس چې ډاکټرا لري هغه کس چې زده کړی کړی دی آیا د دې ورتیا نه لري د کم عمر خوند هم د دې ورتیا نه لري چې په وزارت کې په چوکۍ کې خبس په کار باندې وګمارل شي آیا پر خپل ځوانانو باندې تاسو مخکې میاد وکړ چې د ځوانانو سره ناست ولاړې مزیات کړی دا کسان چې ماستری لري ډاکټرا لري د دې هیواد د اداره کول توان نه لري کاکسه هم ګومره دغه خبره سره زلګ اختلاف لرمه یعنی دویش کلو کې خپل ماستری پوره کیږي نه یعنی کاغه ډیر با صلاحیت ځوان ولی نه هغه دویش تو کلو کې ځکه چې ډیر یعنی قابل شخصیت نو د پاتل لسکلنه ول لسکلنه کې د دولسم نه خلاص څلور کال بیا لسانسه دور اخلي چاغي کې ډیفینیټلی وقفه راځي ځکه ډایرکټ تتلین شي نو 20 کال عمر شو بیا چې ماستری ته ځي بیا شپه ګومېشته هغه کې بیا وقفه راځي بیا ماستری چې دا چې خه ماستری کې نو دونیم کال اخلي چې ډیر تکړه یو ډیر خپونتون کې دوه کالو کې فارغ شي نو درو 20 کال مینیمم عمر چې ده د دې لپاره ده بیا زدې سره بیا مختلف لرم چې د درويشتو کلو یا د سلیروشتو کلو یو ځان چې هغه د ماسترۍ نه فارغ دی هغه ته د ډایرکټ په دولت کې موینیت ورکړل شي د دې مقصد هرگز دا نه دی چې ځوانانو ته یعنی د موینیت لپاره باید ډیر ښکاله دوه ډیر ښکاله یا د تحصیل یو دوره پکاري کم کس چې موینیت ته ځي اول باید ریاستو کې ریاست نه ورسته بیا باید موینیت تلل شي کاغه ډایرکټ موینیت تر شي پنور نړۍ کې شته د دې پروګرامونو چاغه تر ریاست لیول پورې ورکې د امتحانونو نروسه ولې هغه امتحانونه پبلک سرویسز اگزامینیشن دغه دا خبره زه پوره کوم پبلک سرویس اگزامینیشن چې کوم دی هغه په اساس باندې هغه خلک اخري ولې هغه ډیر سخت امتحانونه هغه ته یو خاص سلیبس ورکې چې دا باید اول مطالعه کی بیا دا هغه یو کال یو نیم کال ټریننګ کی چې هغه باید دغه بیوروکرات لیول ته هغه کس جوړ کی هغه نروسته ورته کی د څه یو کس راځي چې هغه په دسي پوزیشن کې نه دا بیا د هغه ځوانانو یو رنګي توهین دی یا داغه دغه چې ماستر او ډاکټرا هغه د ګرځي او یو کس چې هغه سره په لیسانس باندې ده زه په دې کې روابط کوم یعنی دغه انصاف نه دی زه د ځوانانو ونده غواړم یعنی دین مونږ کسان لرو چې واقعنه دغه ځوانانم دی او هغه کیپبلم دی هغه ایجوکیشنم لري هغه دا صلاحیتم لري چې دا کار مخ په وړاندې بوزي ولی که یو کس دوی ښکلن نه لري صلاحیت چې هغه ډیسیژن وکړي ډیسیژن میکینګ د پاره یو خاص پاور په کار دی یو خاص سوچ په کار دی یو لیول پور سټډیز کار دی نو داغه د پاره چې دین ډیر ښکالم ځوان دی په نړۍ کې چې د سلويخ کلنم ځوان بلل کیږي موږ نه وړو چې اوس د مکتب بلګ دی راشو په موږ دی لکه هغه د زمونږ موین چې دغه دی شي یا د پانتون د انډر ګریجویټ چې هغه لا ګریجویټ شوی نه دی چې هغه لا د پانتون دورې نه تیر شوی نه دی موږ خدا ټوله دورې کتلې به زه استاد پاتې شوم په دغه لیول د ځوانانو پوتنشل ډیر زیات دی وغه ښکاری دي چې د ډیر پوتنشل دی هر څه کولای شي ولی هغه د تجربې د نشټوالي د وجنه نشي کولای چې هغه چا هم د تامخ کم خپل خبرو کې دا وکړل چې د روسي پختن په دغه باندې ځینې کسان د چې تاغون دي مثلا د لسم سمف نه په اداراتو کې کار پیل کړی صحیح یعنی یا د واسطه په لحاظ باندې بلبل د خپل درس ترڅنګ په اداراتو کې کار پیل کړی دی د ماستری ترکه چې هم خپل په عام خپل ماستری به کولې هم خپل درس ته کاری زمينه کاری تجربه لري هغه د دې ورته نه لري چې باید چې د فتن د ماسترین خلاص شي باید د سې زمينه ورته برابر تاسو ډېرې ښه خبرې ته اشاره وکړه زبيام هم چې په میرټ وشي یعنی دغه کس چې موین شوی دی د سم میرټ انالیسس شوی دغه امتحان ته زه غوښتل شم یا زما غونډه کې دات نیم سو ځوانان چې موږ سره راغلي دی غوښتل شوی امتحان د سره انټرویو شوی دی د دې شارټ لیسټینګ شوی دی د دې سره پروګرام شوی دی د دې استعدادونه قتل شوی دی چې د دې نه ډېر خېستې استعدادونه موږ لرو یعنی موږ ته ویلې شو چې دغه برنامه موږ ته یو ویا کسان راکې موږ یو نیم سلو دو نیم سو خلکو سره انټرویو کړي او موږ نه غوښتل چې هغه کې ویا شارټ لیست کو ما ویلې چې اول به دغه ټوله نیم سو کسان سره یو نظر موږ انټرویو کوي دا غي نه روسته به بل انټرویو ارنج کوي چې ځل موږ د دې هغه جنرال استعدادونه خو ګورو یعنی ته یو کس موینیت ته دغه کې هغه بغیر د کمپټیټیو ایگزام نه دا به امکان نه لري یعنی د سي مونږه نوي چې ځوانان ته دی ونده نه ورکړي ځوانان مونږ ویلکم کو مونږ ور ځوانان ور ځوانان ته باید ورشي ځکه چې دا بیا یو د میرټ کیلینګ دی چې میرټ څه دی هغه میرټ ته حق نه ورکول کیږي نو زمو په نظر باندې دا یعنی د دولت چې ځوانان ته ونده ورکي تینه مننه کوي ولی هغه ځوانان ته باید ونده ورکي چې هغه استعداد لري نه چې د دوی سره روابط لري ډیره زیاته مننه عمر صاحب چې راغلی زموږ بلنه خیر اوسه ډیره مننه ډیره زیات خوشاله شو تاسو پر اتلو باندې ډیره مننه خیر تاسو هم ډیره زیاته مننه چې ملتیا مر سره وکړه البته د لنډې د مینا ورسته بیا هم سره ملتیا وکړې ملمانه لرو لا غوي سره به هم باسه خبرې کوو